طلحه بن عبيد الله رضي الله عنه طلحه بن عبيد الله رضي الله عنه په دنیا کې په یو ځلی د جنت زیره حاصلونکو لسو کسانو کې پنځم کس دی. د دو د نسب سلسله په مره بن کعب د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کیږي. د په قریشو کې له بنو تمیم قبیله سره تړاو لري. د نبوت له پیل نه څوارلس یا پنځلس کاله وړاندې پیدا شوی دی. په لومبنو اسلام راوړونکو کې شامل دی. له مور سره یو ځای مدینه منورې ته هجرت وکړو او هلته یې له ابی بن کعب سره مواخات یا ورورولي قایمه کړې شوه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ممتازو سرتیرو او ځان قربانونکو کې وو. د احد په جنگ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دفاع کې او یا ځای ټپي شوی وو. په همدغه وخت کې ورته نبی صلی الله علیه وسلم زیر ورکړو چې تا لپاره جنت یقینا ثابت شو او وی فرمایل دی ژوندی شهید دی. د له بدر نه سوا په نورو ټولو غزاګانو کې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ګډون کړی دی. د بدر په موقع رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او سعید بن زید رضی الله عنهما د قریشو د احوالو معلومولو لپاره په میشن لیږلی وو. د نبی صلی الله علیه وسلم له اړخه ورته د طلحه الفیاض، طلحه الخیر او طلحه الجود لقبونه ورکړی شوي دي. د عمر رضی الله عنه د ټاکلي هغې شپږ کسیزې شورا غړی وو چې عمر رضی الله عنه له ځانه بعد د خلافت لپاره انتخاب کړی وو. په شپږ دیرش هجری د څلور شپېته کالو په عمر کې په جنگ جمل کې شهید شوی دی. د دغه جنگ لومبنی شهید هم دی وو.